مننه کوم د غزل مطلع شیرانه ورکی انسانیت لټوم دی رانه ورکی انسانیت لټوم دی او څوک دې نه راکوي پتا لټوم دی او چې مونډلای مې ترڅو نه یې راحته چې مونډلای مې ترڅو نه یې راحته او کستومان يم زر کرتا لټوم دی او کور او ګور په خور درې واړه یو دی کور او ګور په خور درې واړه یو دی رمضان شبغاوتا لټوم دی او ګلغوټي هم د هوست بلاخکار شوي ګلغوټي هم د هوست بلاخکار شوي خنو چرته یې قیامت لټوم دی او د مظلومو فریادونه مې راوړي د مظلومو فریادونه مې راوړي د مظلومو عدالت لټوم دی او څوک پچا او څوک پچا باندې مې پلوري څوک پچا او څوک پچا باندې مې پلوري او خپل هویت خپل شناخته لټوم دی او اخیر شعر دی زه چراغ یم ستوری نه یم انمر مخیا زه چراغ یم ستوری نه یم انمر مخیا او لګ راو ګوره پخکتا لټوم دی